नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ډېر ښکلی بنډار را جوړ شوی دی. مننه کوم د ټولو که د یو یو نوم اخلم نو ګرانه به شي، ځکه چې شاعري لږه زیاته اورول غواړم او څنګه چې زموږ د مشرانو خبرې وکړې نو زما په خیال د دې نه خوږې درنې خبرې نورې نشي کېدی. او زما شاعري چې کومه ما کړې ده نو شاعر همدغه احساسات همدغه جذبات په خپله شاعرۍ کې په خپلو غزلو کې په خپلو شعرونو کې راټول کړي وي او د غزل او د نظم نوم یې ورله ورکړی وي نو زما په خیال په خلکو بدې هم نه لګي او خلک پې بور کېږي هم نه. نو زما نظم ته کېدی شي تاسو بور شئ خو زما غزل او شعرونو ته به بور نه شئ. یو څو شعرونه دي چې د پښتو دویم نوم قتل د خواهش دی. د پښتو دویم نوم قتل د خواهش دی. ارمانونه قتلوم د زړه پتن کې او زما لوی وړې زلفې پیغور دی. زما لوی وړې زلفې پیغور دی. ستا د ګیرې تپوس نشته په وطن کې. مننه مننه. زما لوی وړې زلفې پیغور دی. ستا د ګیرې تپوس نشته په وطن کې او روشن ستا دا هر خواهش قتل حلال دی. روشن کچا په سوره کې ورکړه او کچا د 12 کالو واده کړه او کچا د 15 کالو واده کړه وایي چې مونږ یې په خپل رواج راواړو. نو روشن ستا د هر خواهش قتل حلال دی. شرمخان دی د ځنګل په انجمن کې. یو غزل دی به د دې نه پس یو نظم دی چې یو غم د قوم بل سر اوچت کړي. چې یو غم د قوم بل سر اوچت کړي. لویه خدایه دا دنیا که غم دره ده او کله خپل کله پردي پکې رانغاړم. کله خپل کله پردي پکې رانغاړم. زړه مې سمه د غمونو هدیره ده. مننه. او زه چې ټول پکې دردونه خپل خپل ښخ کړو. زه چې ټول پکې دردونه خپل خپل ښخ کړو. شاړه ځمکه مې اغستې اجاره ده. مننه. او چې قمیص زما نه وشلوي منکر شي. چې قمیص زما نه وشلوي منکر شي. زما ژوند د زلیخې یوسف قصه ده. مننه. چې قمیص زما نه وشلوي منکر شي. زما ژوند د زلیخې یوسف قصه ده. او خپل وړوکې ریبار پوی کړه نه پوهېږي. خپل وړوکې ریبار پوی کړه نه پوهېږي چې بې وخته نه راځي مور مې مهره ده. مننه مننه. خپل وړوکې ریبار پوی کړه نه پوهېږي چې بې وخته نه راځي مور مې مهره ده. او تا د بام د سر نه چاته اشارې کړې. تا د بام د سر نه چاته اشارې کړې. چمګاون کې په ما او تا پسې خوره ده. مننه. تا د بام د سر نه چاته اشارې کړې. چمګاون کې په ما او تا پسې خوره ده. او پیراهن پړونې ماله تار پتار کړو. پیراهن پړونې ماله تار پتار کړو. د ستار رب ستاره ته مې اسره ده. او د روشن نور روشن نور وستا په خپلو زړګې نه خوري. روشن نور وستا په خپلو زړګې نه خوري. له ازله که مو ښه پخه رشته ده. او دا اوس نظم وړاندې کوم. زما په خیال چې په تاسو به ډېره خاموشي راشي نه به د لاسونو پړقاوي او نه به واوي. نظم عنوان دی امن قرباني او زمونږ کردار. په چنارونو کې زمونږ لوپټې پرتې وې. په چنارونو کې زمونږ لوپټې پرتې وې. هم د روڼو د پلرونو وینې سرې پرتې وې. زمونږ میندې په بچو پسې کاوا کې به وې. خویندې د روڼو په پټکو پسې په صحرا کې به وې.
په دومره عظیمو قربان آزاد کې اصلونه او نسلونه کوو هم د یو بل سره فتنې او نفرتونه کوو ملګرو یو شی د وطن ملګرو یو شی د وطن جامې شلیدلي وګنډئ د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستنو ګنډئ مننه دې له د کوم ځای نه اقبال قائد اعظم پیدا کړو دې له د کوم ځای نه اقبال قائد اعظم پیدا کړو د دې وطن په شا ظلمو کې څنګه ننګ پیدا کړو د سبا تعبیر نشته د سبا سوچ نشته ټیک ټاک دی زموږ پیسر دی موږ په خپله ګورو تاسو یې رالیږئ او موږ یې ګورو دې له د کوم ځای نه اقبال قائد اعظم پیدا کړو د دې وطن په شا ظلمو کې څنګه ننګ پیدا کړو دې له د کوم ځای نه رحمان حمزه خوشحال راولو دې له د کوم ځای نه رحمان حمزه خوشحال راولو دې له دا کوم ځای نه موږ مرد با کمال راولو د دې وطن په اننګو کې سرخي څنګ پیدا کړو را روان نسل له به څنګ رسمي سخن پیدا کړو ټول را یوځای شئ او په امن دا بړستن وګنډئ د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستن وګنډئ مونږ نارې وهو روډونه بلاک کولی ښه شو مونږ نارې وهو روډونه بلاک کولی ښه شو مونږ د سوال جولۍ اګیغار ته غوړولی ښه شو زمونږ د کور عزت په کوک او په پیپسي جوړ دی د هر یو کس سکون د دې په اګرمي جوړ دی د اغیار کور ته فایده ځي زمونږ نقصان کیږي د پردو خپلو نه په دې زمونږ خفګان کیږي راځئ نن یو شی د وفا په تار تن من وګنډئ خو د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستن وګنډئ دې له د کوم ځای نه صادق غوندې صادق پیدا کړو دې له د کوم ځای نه صدیق غوندې صادق پیدا کړو دې له د کوم ځای نه عثمان غوندې غني راولو دې له به څنګه مونږ چغه حیدري راولو چا کې به څنګه مونږ د عمر غوندې نري راولو دې له به څنګه مونږ چغه حیدري راولو چا کې به څنګه د عمر غوندې نري راولو چې په کوڅو کې شپه روڼۍ داسې بنده پیدا کړو دې له به څنګه مونږ داسې خلیفه پیدا کړو چې په کوڅو کې شپه روڼۍ داسې بنده پیدا کړو دې له به څنګه مونږ داسې خلیفه پیدا کړو ځای نن د ملک عین په زوړ رسمو سخنو ګنډئ د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستنو ګنډئ زه فیس کې غلا کوم ټماټرو والا هم غل دی مونږ به فردن ځان ښه کوو نو ماحول او امن به راځي زه فیس کې غلا کوم ټماټرو والا هم غل دی د ټیکس جال خور دی چقندرو والا هم غل دی ډاکټر ډیوټي نه کوي هر مریض شخصي ګوري مریض مجبور دی دوائی کمیشنی گوری شته ادارو کې مو د چرسو کاروبار ګرم دی تشت سر درله د ټسټونو یو بیپار ګرم دی شته ادارو کې مو د چرسو کاروبار ګرم دی مونږ پوډر خرڅو آیس نه لوګي اخلو مونږ پوډر خرڅو آیس نه لوګي اخلو مونږ ریسټورانټو کې بلها مزې اخلو نن د ایمان په ماشین ټول خپله لمنو ګنډئ د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستنو ګنډئ مننه په سرحد څوک ولاړ دی امن ته نقصان دی زمونږ په سرحد څوک ولاړ دی امن ته نقصان دی زمونږ میمونۍ وژنې شیر عالم ولې پاس باندې زمونږ په سرحد څوک ولاړ دی امن ته نقصان دی زمونږ میمونۍ وژنې شیر عالم ولې پاس باندې زمونږ د کوره د بیتیانو قطارونه جوړ دي
هم کړکو هم روشندان کې دراړونه جوړ دي هر کوڅه کې تورا باندې ښاپیرۍ چیړي هر کوڅه کې تورا باندې ښاپیرۍ چیړي د روډ د پاسه لاوارثه جینکۍ چیړي بې نارینه ګرځېدې نشم زما څه ګناه ده بې نارینه ګرځېدې نشم زما څه ګناه ده دا حکومت غدار که نه دا عوامي هوا ده بې نارینه ګرځېدې نشم زما څه ګناه ده دا حکومت غدار که نه دا عوامي هوا ده ماله هم شونډي نن پستن تار زهرجن وګنډی خو د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستن وګنډی آخري بند دی چې په 15 کاله کې موږ خپل بچي خوشحاله نه کړو موږ د سیاستدان په 15 کاله کې هر څه غواړو موږ یو بچی نشو خوشحاله ولی په 15 کاله کې موږ خپل یو بچی خوشحاله نه کړو موږ په 15 کاله کې ټولې خوشحالۍ غواړو دې کې بس یو ګزاره حال شي او بیا نوې راشي بیا چې دې کې بس یو ګزاره حال شي او بیا نوې راشي بیا په جګړه شي او بل ته په کنځاوی ناشي آواز اوچت کړی بادشاهي به پیدري راولو بیا به موږ هله په همزولو کې سیالي راولو آواز اوچت کړی بادشاهي به پیدري راولو چې یو موړ نه به څومره مړېږي خو بس موړ به نو بیا به موږ مړی که نه نو آواز اوچت کړی بادشاهي به پیدري راولو بیا به هم امن هم همزولو کې سیالي راولو روشن که نه وي نو په نره خپل کفن وګنډی روشن که نه وي نو په نره خپل کفن وګنډی د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستن وګنډی د دې وطن د دشمن سترګې په تار ستن وګنډی دا اورېدو یو جهان مننه